سلام وخت مو په خیر دا شمشاد د تاسو د دوه بجو خبرې ټولګه ګورئ. نن یک شنبه تلړم یاده اقرا 15 او د نومبر د میاشتې 6 نېټه ده. په دې خبرې ټولګه کې مو د هېواد سیمې او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو کوو. په سر کې هم پام وکړئ سو مهمو خبرونو سر ټکو ته. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت غبرګون روسیه د اسلامي تحریک د امریکا پورې نه تړي. د هوا پیژندنې ادارې خبرداری په شاوخوا 19 ولایتونو کې د سختو ورښتونو او سیلابونو اټکل شوی. او برېټانیا کې زرګونو کسانو د حکومت ضد لاریون کړی. خرغلاس بشپړ خبرونو تازه یاسمین صافیم. بدخشان کې د سیلابونو له امله ځمکه خویدلې چې ګڼ مالی زیانونه یې اړولي. په دغه ځمکه خویدنه کې یو تن مړ او بل ټپي او دوه نور لا درکه شوي دي. ولایتي سرچینې وایي سیمه کې اوس هم سخت سیلابونه شته چې خلک له ډېرو ستونزو سره مخ دي. د بدخشان اوسیدونکي وایي په دغه ورښتونو او سیلابونو کې لسګونه جریبه ځمکې، باغونه او هټۍ هم ویجاړې شوي دي. پولیو یوه نړیواله ناروغي ده او مبارزه ورسره لازمه ده. د روغتیا نړیوال سازمان پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي، پولیو ناروغي په برېټانیا او امریکا کې هم شته او پر وړاندې یې مبارزه لازمه ده. دغه سازمان وایي افغانستان کې چې د پولیو پر وړاندې کومه مبارزه روانه ده، دا د ټولې نړۍ سره د دغې ناروغۍ د پای ته رسولو په برخه کې مرسته کولی شي. تر دې وړاندې راپورونه دا وو چې پولیو ناروغي یوازې افغانستان او پاکستان کې پاتې ده. د کابل د 13مه حوزه کې 3 تنه د موټر غله ونیول شول. د کابل امنیه قمندانۍ د 13مه حوزې منصوبینو 3 تنه غله چې موټرونه یې غلا کړي وو ونیول شول. امنیه قمندانۍ وایي موټر خپل مالک ته وسپارل شو، دویم به هم له قانوني پړاوونو او مراحلو وروسته خپل مالک ته وسپارل شي. اخوا د کابل قرباغ کې 4 تنه د قتل په تور نیول شوي. د کسانو یو کال د مخه د دغې ولسوالۍ سابسنګ کلي کې 15 کسان وژلي وو. د ښځو د سوداګرۍ او صنایعو خونه بیا فعالیت پیلوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي د ښځو د سوداګرۍ او صنایعو خونه به بیرته راجوړه او کار پیل کړي. دغه وزارت ویلي د ښځو د سوداګرۍ او صنایعو خونه د اقتصادي کمیسیون په ملاتړ بیا خپل کار پیل کړی او د هېواد ټولې پانګوالې ښځې د دې خونې په چوکاټ کې چې یو رسمي بنسټ دی خپل فعالیت ترسره کوي. اخوا له تحول راوروسته د نارینهو په پرتله د ښځو لاسي صنایعو او سوداګرۍ ته ډېر زیان اوښتی دی. فاریاب کې د مالګې د کان کارکوونکي وژل شوي. د فاریاب د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي نامعلومو کسانو د مالګې 3 تنه کارکوونکي وژلي دي. د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي په وژل شوو کې دوه کارګر، یو دغه کان امنیتي مسؤل شامل دي. د مالګې کان د دغه ولایت په دولت آباد ولسوالۍ کې دی. ویل کېږي چې دغه پېښه تېره شپه شوې او وسلوال هم په تېښته بریالي شوي چې پلټنه ورپسې دوام لري. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت د روسیې ملي امنیت شورا منشي ته څرګندونو په تړاو غبرګون وښود. بهرنیو چارو وزارت په تازه اعلامیه کې لیکلي هغه ټولې ادعاوې ردوي چې ګواکې اسلامي تحریک د امریکا اړوند دی. دغه اعلامیه لیکي د طالبانو اسلامي تحریک د پخواني شوروي اتحاد له پاشل کېدو وروسته د ولس له منځه راپورته شوی او موخه یې د ولس ژغورنه وه. اسلامي امارت د نیکولای پیتروشیف د دغو ادعاو پر ضد غبرګون ښودلی چې د طالبانو اسلامي تحریک یې د امریکا پورې تړلې بللې وه. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په روسیه کې د افغانستان په اړه جوړېدونکې غونډه کې بحثونه د اسلامي امارت له استازو پرته نیمګړې بولي. د هېواد په 19 ولایتونو کې د سختو ورښتونو، واورې او د سیلابونو اټکل شوی. د افغانستان د هوا پیژندنې ادارې په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي د بدخشان، تخار، بغلان، پنشیر، کاپیسا، پروان، کابل، میدان وردک، غزنی، وروزګان، زابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د سختو ورښتونو امکان لیدل کېږي. د احتمالي باران اندازه د 10 او 30 ملي مترو ترمنځ او د واورې په 13 سالنګونو کې له 10 تر 30 سانتي مترو پورې اټکل شوې ده. افغانستان په دې وروستیو کې د سخت ورښتونو او ناڅاپي سیلابونو د راوتلو شاهد و چې خلکو ته یې ډېر ځاني او مالي زیانونه رسولي دي.
که افغانستان د بشر حقونه او د نجونو ښوونځیو په برخه کې مثبت ګام پورته کړي په رسمیت پیژندل کیږي. د امریکا کانګریس غړي پیټر مایر ویلي د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره ځینې شرایط دي چې باید عملي شي. پیټر مایر ویلي د بشر حقونو او نجونو ښوونځیو زده کړې په برخه کې باید پرمختګونه وشي. هغه پر نړیوالې ټولنې او امریکا هم نیوکه وکړه چې د افغانستان له سرپرست حکومت سره باید تعامل وکړي. مایر زیاته کړه چې امریکا اوس باید ومني چې اسلامي امارات اوس یو حکومت ته او بل حکومت نشته. اوس په دولتي روغتونونو کې هم پولیو واکسین تطبیق کیږي. د عامه روغتیا وزارت ویلي د کابل ښار او ولسوالیو په دولتي روغتونونو کې هم پولیو واکسین شته او ماشومانو ته به تطبیق کیږي. د دغه وزارت مسؤلین وایي اوس په روغتونونو کې د نورو خدمتونو ترڅنګ د پولیو واکسین په نورمال ډول پیل شي. دوی وایي هر ورځ لسګونه میندې روغتونونو ته مراجعه کوي چې ورسره ماشومان هم وي او ماشومانو ته یې بیا پولیو واکسینونه ورکول کیږي. روغتیا وزارت دا چاره وروسته له هغې پیل کړي چې په ځینو ولایتونو کې د واکسینونو کارکوونکي یوازې جوماتونو کې پاتې شوي او ځینې یې کورونو ته نه دي پرېښي چې ماشومان یې واکسین شي. د بلخ ولایت ګمرک په تیرو شپږو میاشتو کې څه باندې 4 میلیارد افغانۍ راټولې کړې. د بلخ د ګمرک مسؤلین وایي 14 میلیون صادرات یې هم په دې تیرو شپږو میاشتو کې کړي دي. د ګمرک رئیس وایي دغه ټول عواید افغانستان ته د صادراتو او وارداتو له کبله ترلاسه شوي دي. مسؤلین وایي سوداګرو ته یې د صادراتو او وارداتو په برخه کې ټول لازمي اسانتیاوې هم برابرې کړي دي. دوی زیاتوي چې د پانګوالو او سوداګرو لپاره یې خدمتونه 24 ساعته کړي دي. د بلخ ولایت ګمرک ریاست له سوداګرو هم غواړي چې له دوی سره په پوره همغږۍ کار ته دوام ورکړي. ډېر ژر به پامیر له مخابراتي او ترانسپورتي چوپړتیاو برخمن شي. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست ملا نورالله نوري وایي چې اسلامي امارت غواړي پامیر هېره شوې سیمې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. نوموړي زیاته کړه چې ډېر ژر به د ورېښمو لارې پاتې چارې پیل شي او پامیر به له ترانسپورتي او مخابراتي لارو له مرکز سره وصل شي او روغتیا او تعلیمي برخو ته به یې ځانګړې پاملرنه وشي. تیره یوه اونۍ کې د اوسپنې پټلۍ له لارې کابو 112,000 ټنه توکي لېږدول شوي دي. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي تیره اونۍ د حیرتان اقینې او تورغونډۍ اوسپنې پټلیو له لارې 112,015 میټریک ټنه توکي استول شوي دي. په دغه توکو کې 268 ټنه توکي صادر شوي چې لویه برخه یې وچه میوه ده. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي د هرې ورځې له تېرېدو سره د ښې پراختیا او ښه والي هڅه کوي. نږدې راتلونکي کې به د هېواد ډاکټرانو ته په ګاونډۍ او د سیمې نورو هېوادونو کې د تخصص پروګرامونو زمینه برابره شي. د عامې روغتیا وزارت سرپرست ډاکټر قلندر عباد وایي روغتیایي سکتور کې مهم دا دی چې د ډاکټرانو ظرفیت لوړ شي. قلندر عباد وایي دا کار د دې لپاره کوي چې هېواد کې تخصص او ظرفیت لرونکي ډاکټران ولري. هغه ویل په دې برخه کې د سیمې په کچه 100 هېوادونو سره تفاهم ته رسېدلي. قلندر عباد وایي د روغتیا برخې ټولې هغه پروژې چې په تېر حکومت کې پیل شوې وي او چارې یې نیمګړې دي سر ته رسوي. زابل کې د ګاز نیونې له امله 2 کسان مړه دي. د زابل روغتیایي چارواکي په مرکز کلات کې د ګاز نیونې له امله 2 کسانو د مړه کېدو په اړه راپور ورکړی. د زابل د عامې روغتیا رئیس وایي مړه شوي کسان پلار او زوی دي چې د دایي چوپان ولسوالۍ مرکز کلات ته د تذکرې اخیستلو لپاره راغلي وو. د دوی په وینا دغه کسانو چې په یوه خونه کې ګاز نیولی وو روغتون ته له رسېدو وروسته یې ساه ورکړې ده. د پنجشیر ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس د احمدشاه مسعود قبر ته د زیان رسولو خبر رد کړ. د پنجشیر د اطلاعاتو او کلتور ریاست د یوې تازه ویډیو په خپرولو سره ویلي هغه ټولې ادعاوې ناسمې دي چې ویل کیږي د احمدشاه مسعود د قبر ډیره برخه ماته کړای شوې ده. دغه ریاست زیاتوي چې د ولایتي مسؤلینو په ملتیا یې مقبره له نږدې کتلې او هیڅ زیان ورته نه دی رسېدلی. دغه راپور وروسته له هغې خپرېږي چې د مقبرې د ډبرې ماتېدو د خبر خپرېدو په غبرګون کې د تېر حکومت د مصالحې عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله او پخواني ولسمشر حامد کرزي تند دریځ څرګند کړی و.
د ازموینو ملي ادارې د 1401 کال د کانکور پایلې اعلان کړې. سږني کانکور ازموینه کې د سلیمان د هرات ولایت اوسیدونکو د 355 نمرو په اخیستو لومړی مقام اخیستی. مسؤلینو د کانکور سږنی ازموینه له هر ډول لاسوهنې پاکه وبلله. برادر ما سلیمان جان ولد غلام جیلانی ولدیت مرزا غلام غوث هستند که از لیسه سلطان غیاث الدین غوری ولایت هرات فارغ شدند. ازموینو ملي ادارې د 1401 کال د کانکور پایلې اعلان کړې. دغه ازموینه کې سلیمان چې د هرات ولایت دی د 355.24 نمرو په اخیستلو لومړی مقام اخیستونکی اعلان شو. محمد بشیر له کابل ولایت څخه د 355.24 نمرو په اخیستلو دویم، هدایت الله له هرات ولایت د 345.09 نمرو په اخیستلو دریم، محمد ضیا له غزنی ولایت څخه د 353.93 نمرو په اخیستلو څلورم، محمد عزیز له کندوز ولایت څخه د 353.22 نمرو په اخیستلو پنځم، منصور بیک له کابل ولایت څخه د 353.99 نمرو په اخیستلو شپږم، سید محسن له بلخ ولایت څخه د 352.14 نمرو په اخیستلو اووم، نجیب الله له بامیان ولایت څخه د 352.89 نمرو په اخیستلو اتم، مصطفی له کابل ولایت څخه د 352.09 نمرو په ترلاسه کولو سره نهم، او محمد عبدالله له کابل ولایت څخه د 352.09 نمرو په اخیستلو سره لسم مقام خپل کړی دی. د کانکور سږنۍ ازموینه کې له 144,911 ګډونوالو څخه باندې 43,000 کسانو لوړو زده کړو ته لاره پیدا کړې چې له ډلې 33,404 شپېته نجونې دي. تعداد داوطلبان امتحان کانکور در سال جاری به قرار زیل بود. مجموع داوطلبان ثبت سیستم کانکور مجموعاً 1,24,928 تن بود، اما ذکور اوناست. تعداد کامیابان و جذب در تحصیلات عالی به شکل مجموع 84,863 تن است. تعداد جذب در مؤسسات نیمه عالی 36,020 تن است. د هنپی په خبره کانکور ازموینه له هر ډول لاسوهنې او فساد پاکه کړي او د هیچا حق نه دی خوړل شوی. اداره ملی امتحانات به توفیق الهی و به حمایت همه ارگانهای امارت اسلامی افغانستان توانست امتحان کانکور امسال را در سرتاسر کشور با حجم و ظرفیت 10,000 داوطلب برگزار و مدیریت نماید که لله الحمد در سال جاری توانست با ظرفیت های لازم انسانی و تکنیکی امتحان کانکور را به صورت شفاف و عادلانه به ترتیب زیل اخذ و مدیریت نماید. د ازموینې ملي ادارې مشر زیاته کړه په کمو امکاناتو او کم وخت کې وکړای شول دا بهیر په بریالي توګه پای ته ورسوي. دغه په خبره روڼتیا یې په پام کې نیولې او که څوک په یاد اداره یا خپلو نمرو اعتراض لري کولی شي مراجعه وکړي. یوازې په لنډو کې تاسو بهتره معلومه ده چې دغه پروسې به ډېر زمانګیره وي او ډېر به په وخت ضرورت و چې د پروسه مدیریت شي او تقریبا د مدیریت به میاشتې نه وي، خو الحمدلله د موږ پیل د پروسې او تر اعلان پورې یوه میاشت ترسره شول. موږ درې دېرش ولایتو امتحان په یوه ورځ واخیسته او په دویم دور د کابل ولایت امتحان واخیسته او درېیم اونۍ مو یا درېیمه جمعه مو د دې دپاره ورکړله چې هغه دوستان چې د ولایتو نه د نتیجو نه پاتې وي هغه په دې پروسه کې راسره برخه واخلي او څوک د امتحانه محرومه نه شي. د تیر 1400 کال د کانکور ازموینې لومړی مقام اخیستونکي سلګۍ باران وه. په داسې حال کې چې سږ کال په لومړیو 1100 بریالیو کسانو کې یوه نجلۍ هم نه وه. تر ډیره نیوکه دا وه چې سږ کال د کانکور په ازموینه کې نجونو ته د خپلې خوښې د پوهنځیو ټاکلو حق نه ورکړل شوی، ځکه خو د 1100 غوره کسانو په ډله کې د کومې نجلۍ نوم نه دی راغلی. سلیمان د 1401 کال کانکور ازموینه کې د هیواد په کچه لومړی ځای خپل کړ. سلیمان چې د هرات ولایت له سلطان غیاث الدین غوري لیسې فارغ شوی د 1401 کال کانکور ازموینه کې یې د څه باندې 355 نمرو په اخیستو لومړی مقام خپل کړ. له سلیمان سربیره هدایت نومي هلک هم د هرات ولایت څخه و چې د هیواد په کچه یې د کانکور درې مقام خپل کړی دی. زموږ همکار نذیر هاشمي له سلیمان او کورنۍ سره یې غږېدلی دی. سلیمان نومیږي، 18 کال عمر لري او د هرات ښار له سلطان غیاث الدین غوري لیسې څخه فارغ شوی دی. سلیمان چې د 1401 کال کانکور ازموینه کې ګډون کړی و
نن یې د خپل زیار پایله لاسته راوړه او د ټول هیواد په کچه یې لومړی ځای خپل کړ. سلیمان چې د لومړي مقام په اخیستو حیران دی، خپل احساسات داسې بیانوي: واقعا احساس خوشحالی داره. خود اعتماد داره که صد اعلام شد، من خودم سر صنف بودم، یک صد میادم ششم بود، پنجم، چهارم، سوم، دوم، اوی دوم که اومد گفتم یا هستم یا نیام دیگه. واقعا دیگه که دیدم باور من نمیشد که این گفتم شاید شوخی مسخرگی باشه، ولی واقعا دیگه که دیدم واقعا حال باور کردم. سلیمان په کانکور ازموینه کې 355.24 نمره اخیستی دی او د هرات پوهنتون معالجوي طب ته لاره وموندله. خود برنامه کنکور که هستم از تقریبا صنف 7 تقریبا به عرصه بودم، ولی از صنف 8 که هستم خود ریاضیات و مضامین ساینسی شروع کردم و صنف 11 سر 17 رفتم و تو فلان که زمد میکشیدم. در چی کلوم که هسته به ترکیه فلان درس میخونه و هم تیبه میخونه به ترکیه، بعد از او دختر منه و هم تیبه میخونه، بعد از او بچه دگی منه و هم تیبه میخونه، دگه ای هم خونه و تیب کامیاب شده. د سلیمان خوون کې هم لپایل خوښت دی او زیاتوي چې سلیمان به تل په خپلو درسونو کې زیار باسه او د دوی لپاره د ویاړ ځای دی چې زده کوونکی لومړی شوی دی. خانوادی از نا در پل به عنوان یک شاگردای و قومان فرزندای بسیار لایقی به جامعه تقدیم کرده، چنانچه که خود از این بچه هم به عنوان شاگرد ما بود، همشهری هم شاگرد ما بود، هم در مکتب و هم در صنفای کنکوری. و واقعیت همیشه می گفتم که سلیمان افتخار می داره و افتخار هم آورد. د سلطان غیاث الدین غوري لیسه عامر زیاتوي چې سلیمان په خونځي کې هم تل اول نمره کېده او د دوی د خونځي لپاره لوی ویاړ دی. همکار بودین ما با سلیمان جان، از صنف 10، 11، 12 سلیمان جان همینجا بود و اول نمره صنف خوب بود. ما از او یک خاطرات خوش از سلیمان جان داریم. د سلیمان ترڅنګ هدایت هم د 345.09 نمرو په اخیستو سره د هرات شیندند ولسوالۍ څخه د هیواد په کچه دریم ځای خپل کړی دی او هغه هم د هرات پوهنتون معالجوي طب ته لاره موندلې ده. هرات هغه ولایت دی چې هر کال یې د کانکور په ازموینه کې ښه ځای خپل کړی دی او سږ کال هم په لاس غوره د کانکور په داو طلبانو کې 2 تنه شامل دي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. بیا هم خرغلی د اسلامي امارت وایان ذبیح مجاهد د ترکیې ته د سفر په ترڅ کې د یو شمېر ترکي چارواکو سره د افغانستان په تړاو باندې خبرې کړې دي. ترکي چارواکو افغانانو سره د مرستې ژمنه کړې ده. د بس موضوع مو هم دا ده او د بس لپاره سره د سکایپ له لارې اقتصادي کارپوه هغلی کمال الدین کاکړ دی. له دوی سره به په دغه موضوع باندې بحث ولرو. کاکړ صاحب، ستړي مو شي، په خیر اغلی بحث ته مننه. سلامت اوسئ تاسو ته، درنو تخنیکي همکارانو ته او ګران لیدونکو ته سلامونه او درناوی. ډیره مننه کاکړ صاحب. راځو باز بل دې پیل کو چې ستاسو له نظره هغه کوم مهم مسایل دي، هغه کوم مهم اقتصادي مسایل دي چې په ترکیه کې باید پرې بحث شوی وي. مننه. ګوري، اول خو باید دا وویل شي چې متاسفانه د افغانستان په وروستیو کلونو کې دې ملک نه ډېرې غټې سرمایې فرار وکړ، یعنې دلته امنیت نشتون، د قوانینو پیچلوالی، دا ټول هغه مسایل وو چې د افغانستان نه سرمایه فرار وکړ او نورو ملکونو کې دوی ته بستر مساعد شو چې دوی هلته سرمایه گذاري وکړله. نو په دې خاطر باندې کله هر هغه دولت چې یو ملک کې منځته راځي، کوشش کوي تر څو د خپل د اقتصادي رشد لپاره، د کار د ایجاد لپاره، چې دوی وګړي بیکاره نه شي، سرمایه گذاري ته ضرورت لري. بلان دلته باید ووایو چې ترکیه یو له هغو ملکونو څخه وه چې د افغانستان نه سرمایه دارانو خپله سرمایه هلته انتقال کړه، یا د ملک، یا د جایداد د اخیستلو، یا د کاروبار لپاره. دې سره باید دا اضافه کړو چې ترکیه کې باید په هغو مسایلو باندې بحث سوی وای له سرمایه ګذارانو، چې یو خو د افغانانو هغه سرمایه ګذاران چې هلته وو تجاران، اخلاقي بود چې دوی باید د خپل ملک لپاره کار وکړي. دوهم دا ده چې هغوی ته هغه سهولتونه چې هغوی غواړي، یا هم هغه مزایاوې چې د دوی سرمایه ګذاري نه وروسته دوی ته باید ورکول شوی وای، خو هغو باندې بحث وای چې تاسو ته دا امتیاز درکول کېږي تاسو په خپل ملک کې سرمایه ګذاري وکړي، یعنی چې هغه کولی شو وایي د دوی امنیتي تضمینونه دي چې باید د دوی امنیت ونیول شي. ورسره کوسو وینو بعضي اوقات په اکثره ادارو کې متاسفانه هغه پخواني پیچلي قوانین چې هغه باندې د ګرځېدل چې دلته سرمایه ګذاري وشي یا خلک خپل کاروبار وکړي، په هغو باندې بحث وای چې تاسو ته سهولتونه
بله بله کاکر سیب تاسو د سلام قابل تدبیر په تاسو باندې بیا کتره پی وکړو بله بله کاکر سیب تاسو د سرمایه یادونه وکړه چې پورستیو کې لبد مرغله هوا د سرمایه وتل هم درنګ پنګوال ډیری چې مخکې دلته پنګونه کړي واغوی له هوا د وتل ستاسو له نظر هل لار څه کېدلی شي څنګه دغه سرمایه او دغه پنګوال بیرته هوا ته راګرځولې شو ګوره لکه مخکې سیمه په خبرو کې وویل دلته څو اساسي نقطې دي یو دا ده چې فعلا افغانستان له داسې یو بحران سره مخامخ ده چې دلته بانکي اسانتیاوې نشته هر هغه څوک چې سرمایه ګذاري کوي هغه دې ته ضرورت لري چې یا اومه خام مواد راوارد کړي او یا هم نور ملت ولري له نورو ملکونو سره بانکي دوی نشي کولی چې په اسانه توګه باندې خپلې پیسې ترانسفر کړي دوی خام مواد راوارد کړي او یا هم د منطقې او د همسایه ملکونو سره هغه طرزالعملونه چې مخکې نه امضا سی او په هغه باندې نه تاګه یعنی په دې معنی چې دلته باید سرمایه ګزارانو ته اول خدای چې د امنیت مسله د وسر راتلې شي دوهم د قوانینو پیچیدلوالی ده چې باید دوی هغه قوانینو کې اسانتیاوي راولي که هغه مالی وي که نور مسایل وي او ورسره ورسره ډېره ضروري او اهمه مسله د بانکي اسانتیاوو ده چې باید بانکي اسانتیاوي منځته راشي تر څو وکولی شي دوی خپل روزمره هغه کاروبار یا هغه سرمایه شي په دې خاطر تر څو پورې دا اسانتیاوی نه دوی نشي کولای خپل معاملات په مخ بوسي بله کاکر صاحب کده دی یادونه وکړي ترکیه په اقتصادي برخه کې افغانستان لپاره تر دې د مڅه کړې دي آیا کوم مثبت ګام د دوی په افغانستان په لوري باندې شته ما ګورم که په مشخص توګه باندې وایو یو خدای دې چې هغه کومکونه کېږي چې هغه د عاجلو مرستو لپاره وي د افغانانو سره هغه څوک چې ضرورت لري که هغه مثلا څوک کور نه لري څوک ډوډۍ نه لري هغه وي یو دا چې د مملکت په اساسي زیربنایي او اقتصادي کارونو کې هلته مرسته کول یا سرمایه ګذاري کول داسې هېڅ نښه نښانه نه لیدل کېږي په دې چې دلته هر زمینه ایجادول دي بله په دې معنی چې تر څو په زیربنا باندې کار ونه شي خلکو ته د کار زمینه ایجاد نه شي نو هم دولت عواید نه شي راوړلی او هم به خلک وږي پاتې په دې معنی چې په اساسي ډول باندې دلته د اقتصاد د چرخ لپاره هیڅ نوه داسې سرمایه ګذاري نه ده سوې او نه لیدل کېږي البته صرف کېدای شي په عاجلو وختونو کې بعضې مرستې شوي دي خلکو سره بله کاکر صاحب تاسو د بنیادي کارونو بنسټیزو کارونو څخه مو یادونه وکړله هغه کومې مهمې پروژې دي کوم مهم بنسټیز کارونه دي چې ترکیه دې په اوس وخت کې په افغانستان کې ترسره کړي ګوره موږ صرف یو په ترکیه باندې حساب نشو کولی چې وایي یا ترکیه که هغه ترکیه وي یا بل هر هغه هیواد وي او یا خپله افغانان چې بهرې سرمایه ګذاري یعنې کړي دي خپله سرمایه راوړي دلته څو بخشو دی یو دا ده چې باید په صنعت کې کار وکړی شي څو موږ وکولی شو خپل داخلي تولید ولرو په دې معنی چې وابسته نورو ملکونو ته ونوسو نو په دې معنی چې دلته باید صنعت او داخلي تولید هغه که په هر بخش کې وي که د خوړو په بخش کې وي که د درملو په بخش کې وي او یا هم بل نورو بخشونو کې وسي دا هم دا چې زیربنایي هغه پروژې چې د افغانستان لپاره دي تولید کې هم مرسته کولی شي یعنې په دې کاکر صاحب د داخلي تولید لوړولو لپاره څه کول پکار دي دا تاسو په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې دلته باید د داخلي تولید د لوړولو لپاره کوم کارونه مهم دي چې هغه باید ترسره شي د پروژو په برخه کې د کارخونو په برخه کې تر څو داخلي تولید کچه دې لوړه شي تولید لپاره یو خدای د یو تشویقي جنبه باید منځته راشي یعنی په دې معنا چې خلک دې ته تشویق سي هغه سرمایه ګذاران چې دوی سرمایه ګذاري وکړي چې د دوی هغه توکي چې دوی تولیدوي هغه دوی ته بازار موندنه وشي یعنی یو ارجحیت باید ورکړل شي یعنی په دې معنا هم باید دولت په تدارکاتو کې دوی اقلام شامل کړي او ورسره ورسره عامو خلکو ته باید دا زمینه مساعده کړي چې هغوی وکولی شي دغه مارکیټ نظام خریداری کې یعنی په دې معنی چې کله داخلي تولید ته د مارکیټ وسایده شي نو دلته تشویق د سرمایه ګذاري ډېره شي خلک به تشویق سي سرمایه ګذاري به وکړي او داخلي اقلام به رشد وکړي نو په دې خاطر اول اساسي کار داره شي سره لدې چې دوی مثلا برق برابرول دي دوی ته دي په برابرول دي هغه خلک چې سرمایه ګذاري کوي او ورسره ورسره هغه ملکونه چې دلته د دمپنګ سیاست سیاسي تخفیفونه په
دیگو دی مخیبی لپاره باید داخلی تولید تشویق بیگو بانی باید با خارجی اقلام بانی باید تعرف بزه شی تر چو وقت ولی شی داخلی اقلام با مناسب قیمت باندی پا کیفیت سر خلقو تا بولان دی شی تر چو دی اخپل دی منفعت دی لستر رو نورست دا دوباره بیرتا کپل کارونی کسر باید بزاریم دیر من نکاکر سیب کور ودان فکر کام ستاسو لور اینترنت جیستون زده ستاسو دی کور ودانی چه باس مورا سر وکر اقتصادی کارپو هغلی کمال الدین کاکړ و چې باس کې را سره ګډون وکړ اوس هم دمه لرو له دمې وروسته د خبرونو دوام د خبرونو دوام ته خرغلی امریکا سره په لویه کچه ناستې او خبرې نه دي شوي د اسلامي امارت ویند له ترکیې د راګرځېدو په اړه جوړ شوي کنفرانس کې وویل دوها له امریکایي لورو سره خبرې اترې کیږي خو نږدې راتلونکي کې کومه لویه ناسته نه لري ذبیح الله مجاهد نړیوالو ناستو کې د لوړپوړو طالب چارواکو نه ګډون لامل د رسمیت نه پیژندل یاد کړ او په خبره یې د افغانستان په اړه له ناستو هرکلی کوي ترکیې ته د اسلامي امارت د ویان ذبیح الله مجاهد او مل پلاوي سفر پای ته ورسید مجاهد په همدې اړه جوړ شوي کانفرانس ته وویل ترکیه کې د بېلابېلو هېوادونو له دیني علماو ترکی چارواکو سوداګرو او سیاسي شخصیتونو سره ناستې وکړې او تمه ده په ډېرې برخو کې به ښې پایلې ولري د ترکیې په هېواد کې د افغانستان د اسلامي امارت د افغانانو ښه نمایندګي وسوه او د بېلابېلو اړخونو سره د لیدو ته زمینه مساعده سوه همداراز د کومکونو د جلب د سرمایه گزارۍ د جلب او په افغانستان کې د پرمختګ لپاره زمینه سازی او د دې لپاره د سهولتونو د برابرېدو په برخه کې د افکارو تبادله وسوه جرینې ما که د ترکیه هستن با بعضې نماینده هاشون ما صحبت کردیم مشکلاتشان رو شنیدیم آنها بعضی مشکلات در مورد دیپورت داشتن که دیپورت میشن از ترکیه در این مورد با مسئولین حکومتی ترکیه هم صحبت کردیم که باید به موجب آنها دیپورت نشن څو ورځې وړاندې رسنیو دوحه کې د امریکا او اسلامي امارات ترمنځ د پټو ناستو یا راتلونکو کې د دواړو هېوادونو ترمنځ د مذاکراتو په اړه خبر ورکړ خو مجاهد وایي نږدې راتلونکي کې کومه ځانګړې ناسته نه لري نشست دوحه را ما کوم نشست مخصوص را نه داریم در باجنده البته گفتم قبلا کې وخت به وخت با نماینده های امریکایی یا صحبت میشه ما یک روزانه در دوحه داریم که با نماینده های امریکایی ما تماس های دوامدار داریم اگر کدام مسئول امریکایی اونجا میان یا میخواین با افغان ها ببینن نماینده های ما هم از اینجا بعضی وقت رفتن با آنها دیدن کردن و موضوعات را مطرح کردن بس وقت کدام نشستی کلان را ما در پلان نداریم در این مورد تم چیزی که در بعضی رسانه ها شایع میشه درست نیست په تیر یو کال کې د افغانستان په تړاو جوړ شوی نړیوالو غونډو کې د طالب چارواکو غیابت ښه زیری نه دی خو مجاهد وایي دا هر څه په رسمیت پیژندنې ځنډیدلي او د افغانستان په اړه د هر ډول ناستو هرکلی کوي هغه غونډې چې په بېلابېلو هېوادونو کې جوړېږي او د افغانستان په اړه وي که هغوی د افغانستان د خلکو سره د همکاري په دپاره وي او د دې دپاره چې د افغانستان کې د ثبات او امنیت سره همکاري او کومک وکړي اسلامي امارت هغو نه استقبال کوي داسې اسلامي امارت کله کله ځینو ته نه بلل کېږي ځینو غونډو ته ځینو ته بلل شوی ده ونډه هم کې اخیستې ده دا بیا بېله موضوع داسې سیاسي اړخ لري ځینې هېوادونه چې غونډې لري هغوی طبعا کله د رسمیت پیژندلو په مورد باندې چې ستونزه پیدا کړي نو شرکت په غونډو کې هم ستونزمن کېږي په هر صورت خو دا غونډې چې څومره موږ تعقیب کړي دي هغه د افغانستان په نفع وي د افغانستان په خیر وي مجاهد دغه ناسته کې نړۍ سره د ښه تعامل یادونه وکړه او په خبره یې د سیمې په کچه به خپلو سفرونو او ناستو ته دوام ورکړي د مسکو فارمیټ ناسته کې به په افغانستان کې د ټول ګډونو حکومت پر رامنځته کېدو ترهګرۍ او د نشه توکو پر قاچاق خبرې وشي کارپوهان وایي د مسکو ناسته کې راټولېدونکي هېوادونه افغانستان کې خپلې ګټې لري او په غونډه کې به د خپلو منافعو پر بنسټ دریځونه نیول کېږي د مسکو فارمیټ ناسته کې به روانه میاشت کې جوړېږي تر اوسه کابل ته پکې د ګډون بلنه نه ده ورکړ شوې خو اسلامي امارت وار له مخه ویلي هغو ناستو هرکلی کوي چې افغانستان په ګټه وي ټاکل شوې د روانې میاشتې په نیمایي کې د افغانستان په تړاو د مسکو فارمټ ناسته جوړه شي او د سیمې او نړۍ هغه هېوادونه پکې ګډون وکړي چې د افغانستان په قضایاو کې ښکیل دي تحلیل دا ده چې په دغه ناسته کې د سیمې هېوادونه او د افغانستان ګاونډیان به په اوسني حکومت کې د نورو افغانانو د ونډې غوښتنه وکړي او همداراز له ترهګرۍ سره په مبارزې او نشه یي توکو د قاچاق پر مخنیوي هم خبرې وکړي د دغې ناستې مهمه اجنډا دا هم یادیږي چې ګډون کوونکي هېوادونه به له افغانستان سره د بشري مرستو پر جلب هم بحثونه ولري
په سیمه کې د ایران په سیر باندې پاکستان چین خپل مسکو او د ازبکستان هیوادونه هم د طالبانو څخه په وار باندې غوښتنه کړې چې دوی په خپل حکومت کې نور افغانان هم ورشریک کړي او خپل حکومت یې هم شموله کړي له سرپرستۍ څخه دې ووځي او د اساسي قانون په رامنځته کولو دې خپله تګلاره روښانه کړي. ماته ښکاري مسکو کې به نه یوازې په دې مسایلو باندې دارنګه د کراس بارډر ټریریزم چې د سرحد څخه تیریدونکي تورزم په اړه باندې مخدره توګه کرکیله قاچاق په اړه باندې او دارنګه د بشري مرستو په جلبولو باندې بحثونه وشي. کارپوهان بیا وایي د مسکو فارمټ ګډون کوونکي هیوادونه په افغانستان کې خپلې سیاسي او اقتصادي ګټې لري او د افغان حکومت د استازي په نه حضور کې به د خپلو ګټو له دریځه د افغانستان په تړاو خبرې وکړي. دلته د نیوکې ګوته کابل ته نیول کیږي چې په تیرو 15 میاشتو کې نه دی توانېدلی چې له سیمې سره داسې اړیکې ټینګې کړي چې د افغانستان په تړاو غونډو کې د ګډون بلنه ورکړل شي. کشورهای همسایه ما در افغانستان منافع خود دارن و در طور مجالس مهم که کشورهای همسایه و منطقه سهم دارن اونا بر منافع خود عمل میکنن و صدای افغانستان در اونجا نمی باشه. منافع گوناگون است، از آب گرفته تا معادن تا همه چیزی که فکر میکنه. و این ما از کوتاهی حکومت در کابل میدانم که نتانسته که رابطه چنین نگاه کنه که در تو یک مجلس مهم دعوت شد. خویو باور ده هم ده چې د مسکو فارمټ ناسته چې د افغانستان د اوسنی حکومت استازي ندی وربلل شوی یو طرفه ناسته ده او دغه ډول غونډې او کنفرانسونه هیڅ ډول پایلې نه لري. څارونکي وایي د مسکو فارمټ کې به یوازې هغه هیوادونه چې له روسیې سره مشترکې ګټې لري د افغانستان په تړاو خپلې اندېښنې سره شریکې کړي. اصلي خبره خو دا ده چې افغانستان د روس او امریکا د رقابتونو په منځ کې راګیر دی، نو دغه ډول ناستې چې جوړېږي هغه هم په یو طرفه ډول، یعنې د نړۍ یا د سیمې ټول هیوادونه په هغه کې حضور ونه لري، حتی د افغانستان نمایندگان په کې حضور ونه لري. دغه یو جانبه ناستې د افغانستان ګټې یا د افغانستان درد نه شي دوا کولی. خو دغه ناستې په دې معنی دي چې روسیه او مشترک المنافع هیوادونه هغه تشویشونه چې د افغانستان نه لري دوی غواړي چې د دغه تشویشونو په وړاندې یو ائتلاف یا یو اتحاد رامنځته کړي. اسلامي امارات هم دا مني چې تر اوسه د مسکو ناسته کې د ګډون بلنه نه ده ورکړل شوې، خو له ټولو هغو ناستو او نړیوالو کنفرانسونو او غونډو ملاتړ کوي چې د افغانستان په ګټه دي. هیواد کې هیڅ ډول سیاسي ګوندونو ته د فعالیت اجازه نشته. د اسلامي امارت وایان ذبیح الله مجاهد وایي پخواني سیاسي ګوندونه او سیاسي سیرې ازمایل شوي دي او د اوس لپاره یې فعالیت ته اړتیا نه لیدل کیږي. د چارو شنونکي د سیاسي ګوندونو او سیاسي سیرو شتون او فعالیت د حکومت لپاره اړتیا بولي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي د تیر حکومت پر مهال فعال سیاسي ګوندونه او سیاسي سیرې ازمایل شوي او د هغوی کړنو ته په کتو د اوس لپاره د بیا فعالیت اړتیا نه لیدل کیږي او هغوی چې په بهر کې هم تخریب کوي نو اوس لپاره ورته اجازه نشته. سیاسي ګوندونو جوړول چې په خارج کې جوړیږي هغه د افغانستان په ګټه نه دي، او څوک چې جوړي هغه هم ډېر معلومې څیرې وي چې افغانستان کې یو ځل امتحان شوي دي، خلکو هغوی باندې اعتبار نشته او اعتماد نه پی لري، او د سیاسي فعالیتونو یا د سیاسي ګوند جوړولو اجازه موږ چاته نه ورکوو، نو په دې عنوان چا سره تماس کوو. کارپوهان هم په دې نظر دي چې پخوانی سیاسي ګوندونو د ملي ګټو پر ځای په حکومت کې د موقف ترلاسه کولو ټینګار درلود او لومړیتوب یې سیاسي موخې وې. له بده مرغه د جمهوریت په مهال هم دا دوه لسیزې په افغانستان کې د بنسټیزو اساسي ګوند جوړولو لپاره هڅې ونه شوې. کوم ګوندونه چې هم وو تنظیمي او قومي موخې درلودلې او په همدې بنسټونو ولاړو، ملي ارزښت پکې تاتو او ملي ارزښتونو ته پکې ځانګړی ځای نه و. سیاسي شنونکي د چارو د خصمون لپاره د سیاسي ګوندونو شتون اړتیا بولي او باور لري چې هغه ګوندونو ته باید د فعالیت اجازه ورکړل شي چې کړنی په ملي او اسلامي ارزښتونو ولاړ وي. و در دولت اسلامی هم احزاب سیاسی که برنامه ها و آجنده اسلامی داشته باشه بودنش حتمی و ضروری است که تا دولت در راستای پیشبرد برنامه ها و حکومتداری کمک بکنند. البته برنامه هایشان برنامه های اسلامی باشه، نه برنامه هایی که مبتنی بر ارزش های ملی یا ارزش هایی که بیشتر به تعصبات قومی دعوت میکنه افراد.
باور داده چې ټول هغه سیاسي ګوندونه چې له هیواد بهر سیاسي فعالیت کوي په استخباراتي موخو متکی دي او موخ یا فعالیت یې د هیواد په خیر نه دی. غوښتنه دا ده چې اسلامي امارت باید هغه اغېزمنې څېرې چې د ولس ملاتړ او باور لري راټول او په حکومت کې ونډه ورکړي چې د شته سیاسي اختلافاتو یوازینی حل لار ده. او خه خبره به دا وي چې طالبان او ټول هغه سیاسي شخصیتونه ټول هغه ملي شخصیتونه چې د هغو د هیواد سره خیانت نه وي کړی، لاسونه یې د خلکو په وینو سره نه وي، دا ټول باید سره راټول شي او په افغانستان کې د یو داسې باثباته حکومت چې هغه سیاسي ښېګڼې ولري، اقتصادي ښېګڼې ولري، کلتوري ارزښتونه ولري، دا ټول سره لاس په لاس شي او داسې یو نظام رامنځته شي چې هغه د افغانستان د خلکو دپاره، د سیمې دپاره او د ټولې د پخوانی حکومت پر مهال د عدلی وزارت سره نږدې سل سیاسي ګوندونه ثبت وو، خو د اسلامي امارت واک ته رسېدو وروسته ټولو سیاسي ګوندونو فعالیت بند او هیڅ نوي سیاسي ګوند ته د فعالیت جواز نه دی ورکړل شوی. ملګرو ملتونو د اسلامي امارت له لورې د یوې ښځینه مدني فعالې په ګډون د 15 کسانو د خوشي کولو غوښتنه کړې. د پنجشنبې په ورځ د ظریفې یعقوبي په نوم یوه مدني فعاله او څلور نور همکاران یې داسې مهال نیول شوي او بې درکه دي چې غوښتل یې په یوه خبرې غونډه کې د مساوي حقونو لپاره د افغان ښځو د غورځنګ اعلان وکړي. د ملګرو ملتونو د بشر حقونو ادارې په دې موضوع اندېښنه ښودلې او له اسلامي امارت یې غوښتي چې ژر تر ژره نیول شوي کسان آزاد کړي، خو اسلامي امارت بیا وایي په دې تړاو تر اوسه معلومات نه لري. له هغه وخته چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی د ښځو پر سیاسي او ټولنیز ژوند یې درنه اغېزه پرېښي. د ښوونځیو د دروازو د تړلو تر څنګ پر دوی ګڼ شمېر نور محدودیتونه هم لګول شوي چې له ګڼو ستونزو سره یې مخ کړي دي. تازه د ظریفې یعقوبي په نوم یوې مدني فعالې د مساوي حقونو لپاره د افغان ښځو غورځنګ په نوم د نوي حرکت اعلان کوه چې ویل کېږي د اسلامي امارت ځواکونو نیولې ده. د ملګرو ملتونو د بشر حقونو عالي کمیشنر وولکر تورک پر مسؤولو چارواکو غږ کړی چې د بشر حقونو ساتنه او خپلې ټولې نیونې قانوني کړي. 15 تنه کابل کې د ښځو د مدني ټولنې لخوا د جوړې شوې یوې خبري غونډې پر مهال نیول شوي دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مشر وولکر تورک پر مسؤولو چارواکو غږ کوي چې د بشري حقونو ساتنه وکړي، د دې ډاډ ورکړي چې ټولې نیونې قانوني دي او د بندیانو حقونو ته درناوی لري. ورته مهال د وولکر تورک ویان په دې تړاو اندېښنه ښودلې او له اسلامي امارت یې د نیول شوو کسانو په اړه معلومات غوښتي. هغه ویلي ټول افغانان حق لري چې سوله ییزې غونډې جوړې او خپل غږ پورته کړي چې د حقونو ته باید درناوی وشي. موږ د دغو 15 کسانو د روغتیا او سلامتیا په اړه اندېښمن یو او د دوی د نیولو په اړه مو له افغان چارواکو څخه معلومات غوښتي دي. ټول افغانان د نیول کېدو له ویرې پرته د سوله ییزې غونډې، د بیان او نظر د ازادۍ حق لري. موږ له چارواکو غوښتنه کوو چې دې حقونو ته درناوی وکړي. د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یونامه هم ویلي د وروستیو نیونو په تړاو یې د اسلامي امارت له چارواکو سره خبرې کړې دي. که څه هم یونامه د خبرو وضاحت نه دی ورکړی، خو غوښتنه یې کړې چې د سوله ییزو غونډو حق دې له افغانانو نه اخیستل کېږي. یونما له طالبانو سره د ظریفې یعقوبي او څلورو نورو کسانو د وضعیت په اړه چې کابل کې نیول شوي خبرې کړې دي. ټول افغانان د نیولو له ویرې پرته د سوله ییزو غونډو، د بیان او نظر د ازادۍ بنسټیز حق لري. ځینو سرچینو ویلي چې ظریفې یعقوبي ته د غونډې تر جوړېدو وړاندې ویل شوي وو چې له داسې کړنو لاس واخلي، خو د حکومت د مخالفت سربېره هغې د مساوي حقونو په نوم د افغان ښځو د غورځنګ د اعلان هڅه کوله چې د غونډې پر مهال د ځینو وسلوالو لخوا نیول شوې او بېدرکه ده. د غونډې ګډونوالو رسنیو ته ویلي چې د اسلامي امارت د استخباراتو ځواکونو له ځان سره بېولې، خو د کورنیو چارو وزارت بیا وایي چې له دې موضوع هیڅ خبر نه دي. بریټانیا له افغانانو سره 25 میلیونه پاونډ مرسته اعلان کړه. د خوړو نړیوال پروګرام په خپل ټویټ کې ویلي دوی بعد راتلونکي ژمي لپاره له هغو افغانانو سره چې بېوزله دي بشري مرسته وکړي. اقتصاد پوهان په دې باور دي چې دا ډول بیړنۍ مرستې تر یوه حده کولی شي د خلکو اړتیا پوره کړي، خو په کار داده چې پر داسې لارو چارو کار وشي چې بېوزلۍ کچه راټیټه کړي. د خوړو نړیوال پروګرام په یوه ټویټ کې ویلي برېټانیا په پام کې لري چې له اړمنو افغانانو سره د 25 میلیونه پاونډ مرسته وکړي. خوړو پروګرام وایي دغه مرسته به 15 میلیونه افغانانو ته ورسیږي. افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام د برېټانیا 25 میلیونه پاونډ د مرستې هرکلی کوي. دغه پیسې به سږنی ژمی د خوړو نړیوال پروګرام لخوا د بیړنیو عملیاتو او د 15 میلیونه هغه خلکو سره په مرسته مصرف کړي چې د خوراکي توکو د نشتون سره مخ دي. دغه مرستې که څه هم د خلکو د بېوزلۍ کچه تر یوه حده راکموی شي، خو باور دادی چې د دا ډول مرستو لپاره د یوه طرحه جوړه شي چې د خلکو اقتصادي ستونزې په بنسټیزه توګه حل کړي.
دا مرسته باید د ژمې په رارسېدو سره د هغه وړ خلکو لپاره چې هغوی خوراکي توکو ته ضرورت لري، بعضې البسو ته ضرورت لري، په دغه ځای کې باید دا مصرف شي. او دې سره باید دا وویل شي چې دا مرستې عبارت له هغو مرستو څخه دي چې په عاجلو اوقاتو کې کولی شي له خلکو سره کومک وکړي، او دا نشي کولی چې د افغانستان په اقتصاد کې یو اساسي رول ولوبوي، ځکه دغه مرستې یوازې په هغه برخه کې په مصرف رسېږي چې هغه دغه تاثیرات لنډمهاله وي، یعنی د ورځنیو ضرورتو د رفع کولو لپاره، که مثلا خوراکي توکي دي یا مثلا د اغوستلو لپاره جامې او نور شیان دي، نو دوی تاثیرات تر هغه وخته پورې وي چې کله دغه اجناس په مصرف ورسي، اوږدمهاله تاثیرات نه لري. نو په همدا اساس باندې لازمه ده چې د افغانستان سره نه یوازې دا چې د بشري ناورین سره د مبارزې په برخه کې مرسته وشي، بلکې تر څنګ یې باید د انکشافي پروژو په برخه کې او یا هم د هغو برنامو په برخه کې چې د هغه په مرسته باندې پیسې بیرته په اقتصاد کې تولید یا جنریټ شي. بل ورته بیا ځینې په دې اند دي چې دا ډول مرستو پر ځای چې خوراکي توکي پکې دي پر تولیدي اقتصاد کار وشي چې ستونزې په دایمي ډول حل کړي. نو زما هیله دا ده چې دوی دپاره هغه اقتصادي برنامه باندې کار وکړي چې دوی متواتر د خپل دغه خیراتو سوان نه مونږ زمونږ ولس خلاص شي او دوی په خپلو خوبو باندې ودرېږي او دوی خوړو ته لاسرسی پیدا کړي، که یوازې مونږ په ده باندې پیکیجونه واخلو خلکو ته یې ورکړو دا به دومره په ګټه نه وي، تر څو پورې مونږ په اقتصادي برنامو باندې څنګه کولای شو چې دوی دپاره متواتر کار پیدا شي، دوی کار په بدله کې خپل مز واخلي او مز خپل هغه خوړو ته لاسرسی ولري او دوی هلته مصرف کړي، دا به بهتره وسي. د اسلامي امارت پراتک سره نړیوالو بنسټونو په میلیونونو ډالرو مرستې وکړې، خو د دغو مرستو سربیره هم د بېوزلۍ کچه ټیټه ده او په اقتصادي رغونه کې کوم ځانګړی اغیز نه دی کړی. د کرنیزو څېړنو انسټیټیوټ د محققینو د کلنی راپور اتم ورکشاپ جوړ کړ. د کرنیزو څېړنو مرکز مسولین وایي د هیواد په 15 ولایتونو کې یوویشت څېړنیزو مرکزونو کې پر 220 میټریک ټنه بېلابېلو تخمونو یې څېړنې ترسره کړي چې افغانستان کې پر بېلابېلو شرکتونو یې ویشلې دي. راپور کې مسولینو افغانستان کې د اقتصادي او کرنیزو ستونزو یادونه وکړه او ستونزو د حل لپاره یې ژمنې وکړې. کرنیزو څېړنو مرکز 220 میټریک ټنه تخمونه تصفیه کړي. د کرنیزو څېړنو ریاست وایي روان کال کې د هیواد په 15 ولایتونو کې په یوویشت څېړنیزو مرکزونو کې په غلو دانو، حبوباتو، د نباتي ناروغیو تشخیص، میوه او وچو سیمو کې پر ځنګلونو څېړنې ترسره کړي. همواره تحقیقات خود در بخش های غلجات، حبوبات، نباتات صنعتی، میوه‌جات، سبزیجات، جنگلات، حلفچر، سیستم ماشین‌آلات زراعتی و همچنان تحقیقات در مناطق خشک در سطح مرکز و ولایات به پیش می‌برند. که البته با داشتن 21 فرمی تحقیقاتی در 15 ولایت فعالیت میکنه. عبیدی زیاده کړه هر کال د کرنیزو څېړنو انسټیټیوټ 455 نباتي څېړنې ترسره کوي چې په لړ کې هر کال د 100 ټنو په اندازه تخمونه اصلاح کیږي. هغه وایي روان کال کې 220 میټریک ټنه غنم، شول او نورو تخمونه څېړلي او تولیدي شرکتونو ته یې سپارلي دي. همچنان دسته تحقیقات در طی 3 سال به مقدار 270 متریک تن تخم های مادری نباتات مختلف البته تولید کرده که خوشبختانه که این تخم های مادری همه به دسته شرکت های دولتی و شرکت های خصوصی در بدل قیمت مناسب تعیین بورد ملی به دستشان قرار گرفته که یک دستور خوب برای ریاست تحقیقات همچنان به خاطر خودکفایی و مسئولیت غذایی به پیش می‌آید. ورته مهال د کرنې او اوبو لګولو او مالداري وزارت مسؤلینو کرنه د اقتصادي پرمختګ لپاره غوره حل لار یاده کړه. دوی زیاته کړه اقتصادي پرمختګ لپاره سره له دې چې سم کار نه دی شوی، خو راتلونکي کې به یې ټولې اقتصادي ستونزې حل شي. په کوم ملک په دې باندې کار شوی دی هغه زراعت په پښو باندې درېدلی. داسې ونه وایو چې ځینې شیان کم دي، نه، مخکې مشرانو موږ تاسو ته ویلي دي چې د ولس حق هم نه دی یاده کړی، نو موږ به انشاءالله د ولس حق ادا کوو او خپل کما حقوقو کوششونه به کوو، کوم امکانات چې موجود دي د دغه نه به کار اخ. د کرنیزو څېړنو انسټیټیوټ مسؤلینو له یو شمېر ستونزو لکه د بودیجې له کمښت، د پرمختللو ټکنالوژیکي وسایلو او لابراتوارونو نشتون او له کمو معاشاتو شکایتونه درلودل.
هلمند کې د تیر حکومت سره باندې سلويخ ترغنیز پروژې تر اوسه نیمګړې پاتې دي. دا رغنیز نیمګړې پروژې چې میلیونونه ډالر پر مصرف شوی تر ډیره دولتي ودانۍ او جوماتونه دي. د هلمند ځای مسولین اړوند مرسته کوونکو بنسټونو نړیوالو غاړي چې د یادو پروژو پاتې کارونه هم بشپړ او ګټه اخیستلو ته وسپاري. دا د هلمند دولتي پوهنتون په انګړ کې د پاتې نیمګړو پروژو یو برخه ده. د یاد پوهنتون مسولین دلته د څو نیمګړو او ځنډیدلو پروژو خبره کوي. دوی وایي که یادې پروژې بشپړې سي په دې سره به یې شته اړتیاوو او ستونزو ته رسېدنه وسي. مثلا د ادبیاتو پوهنځي بلاک چې د هند هیواد په مرسته یا د چارې مخته وړل کېدلې، اوس یې اویا سلنه کار بشپړ سوی دی خو نورې چارې ځنډیدلې دي. همدارنګه موږ د سولر سیستم پروژه درلودله او د تضمیني کیفیت آمریت د تجهیز پروژه وه چې د ایچ ډي پي یا د نړیوال بانک لوري څخه یا چاري مخته وړل کېدلې، خو متاسفانه چې اوس یې چاري ځنډیدلې دي. په داسې حال کې چې موږ د خپلو ستونزو د حل لپاره ورته عاجله اړتیا لرو. دا چې پر دغه نیمګړو پروژو څومره لګښتونه راغلي او څومره نورو لګښتونو ته اړتیا لري په دې اړه دقیق معلومات نشته، خو یو شمېر اقتصاد پوهان وایي دا پروژې رامحدودې سوي او پاتې لګښتونه میلیونه ډالر تخمینوي او اندېښنه لري که چیرې د دې پروژو پاتې رغنیز کارونه ژر تر ژره پیل نه سي، راتلونکی ژمی به یې د زیاتو برخو د تخریب سبب وګرځي. په میلیونونو ډالر لګښت ورباندې راغلی دی. اوس هغه پاتې مصارف یې باید اسلامي امارت یا ډونرانو ته قناعت ورکړي او یا هم پخپله داسې منابع پیدا کړي چې دغسې پروژې تکمیل کړلی سي، تر څو دغه پروژې تکمیل سي او ګټه اخیستنې ته وسپارل سي. ځکه که دا پروژې تکمیل نه سي، نو راروان ژمی او راتلونکي وختونه به د دغو پروژو د تخریب او د ویجاړۍ سبب وګرځي چې بیا به یې جوړول، ترمیمول او یا تکمیلول ډیر وخت ته اړتیا ولري او ډیر لګښت غواړي. د دې ولایت اړوند ځایي مسولان هلمند کې د پاتې نیمګړو پروژو شمیر له څلوېښت څخه تر پنځه څلوېښت پورې یادوي او وایي رغنیز کارونه یې له شل څخه تر نوي سلنه بشپړ سوي، خو د اسلامي امارت په راتګ سره یې د ځنډ او خنډ مسله په نړیوال بانک پسې تړاو لري. څلوېښت څخه تر پنځه څلوېښت پروژې چې دي دا نیمکاره پاتې دي، چې بعضو پروژو کارونه د شل د دېرش پیسه څخه تر اویا پیسه د رسېدلي دي، بعضو د شل څخه تر نیو پورې رسېدلي دي. په دې وجه چې د پیسې ډونرانو چې پیسې هغه باقي جانب د خوا څخه اکثره پروژې تطبیق کېدلې چې اوس هغه روپۍ نه ورکوي، اکثره پروژې هم د باقي جانب د خوا څخه. دا هلمند په ګډون په نور ولایتونو کې هم د اسلامي امارت تر راتګ وروسته د نه بودیجې له وجې ډېری رغنیزې پروژې نیمګړې پاتې دي. بلخ ولایت کې د انجی بایو ټیټوالي خلک اندېښمن کړي. بلخ ولایت کې د انجی یو شمېر کاروباریان وایي په دې وروستیو کې د دې کرنیز توکي بیه له یوې میاشتې راپدې خوا رالوېدلې، خو له دې وړاندې به د انجی یو کیلو شیره آن دېرش زره افغانیو ته رسېدله، خو اوس په پنځلس زره افغانیو پلورل کېږي. دوی له هېواده بهر بازار کې د دې کرن د توکي بیو په راټیټېدو نیوکې کوي او له حکومتي مسؤلانو څخه د نړیوال بازار منظم دو غوښتنه کوي. د کونړ ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې یو شمېر رغنیزې پروژې روانې دي. مسولین وایي په هغو سیمو کې هم کارونه پیل کړي چې په تیرو شلو کلونو کې پکې د بیارغونې په برخه کې هیڅ کار نه دی شوی. د مسولینو په خبره استنادي دیوالونه د کانالونو کیندل او نورو ګڼو برخو کې په مختلفو ولسوالیو کې کارونه روان دي او زرګونه خلک به پکې په کار بوخت دي. کونړ هغه ولایت دی چې په تیر کې به هره ورځ ترې د سختو جګړو خبرونه خپرېدل او د بیا رغونې لپاره پکې هیڅ نه تر سترګو کېده چې د ولسونو غوښتنې وي. تازه ولایتي مسؤلین وایي په مختلفو ولسوالیو کې چې له تیرو شل کلونو پکې هیڅ برخه کې کار نه دی شوی، په بیلابیلو برخو کې د بیا رغونې پروژې روانې دي او زرګونه کسانو ته پکې کاري زمینه برابره شوې ده. ټولو ته دا ښه معلومه ده چې تقریبا په دې ټول انقلاب کې دغه علاقې د انکشافي کارونو نه ټول بې برخې پاتې وو، خو الحمدلله چې کله نه فتحه راغلې ده په دغسې سیمو کې، یعنی لرې پرتو سیمو کې چې هلته د چا هغه لاسرسی پوره نه کېده ځکه سړکونه نشته، د هغه ځای ته مزل او تګ دا مشکلات ډېر دي. خو بیا هم الحمدلله امارت اسلامي هغه ځایونو ته پوره توجه کړې ده، یعنی یقینا نن ما ولیده په دغه علاقه کې څلور سوه پورې کسان په دې کانالونو کې کار کوي.
بلخوا د یاد ولایت د کرنې ریاست مسولین وایي د دغه ولایت په یو شمیر ولسوالیو کې کانالونو، ویالو او استنادي دیوالونو په برخو کې زیات شمیر پروژو باندې کار روان دی چې په بشپړېدو سره به یې په زرونو جریبه ځمکې خړوبې او د کروندګرو ستونزې به پای ومومي. د کونړ ولایت د وټاپور په ولسوالۍ کې تقریبا په څلورو کانالونو باندې کار شروع ده او زیات شمیر کسان چې تقریبا په سوونو کسان کېږي چې دا په کار ګمارل شوي دي کار کوي او په دې سره به انشاءالله په زرګونو جربه ځمکه خړوبه شي انشاءالله. د کونړ ځایي خلک بیا وایي لا ډېر د بیا رغونې کارونه دي د دغه ولایت په لورو پرتو سیمو کې وشي، ځکه له څو لسیزو دا خلک له خدماتو لرې ساتل شوي او د ژوند تېرولو لپاره ان په ګڼو برخو کې لومړیو امکاناتو ته هم لاسرسی نه لري. د ظاهر شاه نه چې د داود خان یو وخت کې دلته خدمت ته څوک نه دي راغلي او نه د عمل د خدمت برخمن شوی دی چې دلته تاسې په خپلو سترګو ګورئ زموږ د غرونه تیږي او سرک هم موږ نه لرو. نور کارونه چې کم کمزوري دي نو د دې د خاطر هم زموږ کارونه ولې پر مخ ځي، د هغې د وجه موږ خپله غریبي او یا دیړي کم پیدا کیږي. هغوی چې په روانو پروژو کې په کار بوخت دي وایي خوښ دي خو د بیا رغونې د کارونو لړۍ دې پراخه او اوږدمهاله شي چې هم پکې لا نورو کسانو ته کاري زمینې برابرې شي او هم خلک له شته ستونزو چې اوس ورسره لاس او ګریوان دي وژغورل شي. هم په نورو ولسوالیانو کې هم کارونه روان دي، موږ په ډېر خوشحاله سو په دې پهر کوو. موږ غریبانان ته پکې د کار زمینه مساعدېږي. موږ دلته چې ډېر اشد ضرورت دی اولنی سرک ته دی، سرک اندازه تاسو ولیدئ چې ډېره تنګه ده، دا سرک پراخول غواړي، ترمیم پکار دی. دویم د مخابرات چې کوم دی د ساحو کې د سره د مخابراتو مکمل ضرورت دی. وروستیو کې په ختیځ څلورو ولایتونو کې په یو شمیر سترو او کوچنیو پروژو کارونه روان دي، خو هم غوښتنې بیا دا دي چې په لویو او بنسټیزو پروژو کارونه پیل شي. له یو لورې به د فقر او بیکارۍ مخه نیول شوي وي او له بل لورې به د هغو خدماتو خلک برخمن وي چې د ژوند تېرولو لپاره لومړۍ اړتیاوې ګڼل کیږي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، کونړ. خبرونه مهم دومره ولا ملتیا ممننه پاتې ورځ.